په خبر غربي تانه کې د 14 کلن هلک شازیب د مړینې خلاف د خیبر په باړه چوکې سیاسي اتحاد او آفریدی قانونو احتجاجي مظاهره کړله. تاسو خبر درکو دا په خبر غربي تانه کې د 14 کلن هلک شازیب د مړینې خلاف د خیبر په باړه چوکې سیاسي اتحاد او آفریدی قانونو احتجاجي مظاهره کړي. تاسو خبر درکو د پیښور غربي تانه کې د 14 کلن الک شازیب د مړینې خلاف د خیبر په باړه چوکې سیاسي اتحاد او افرادی قومونو د احتجاجي مظاهره کړله. تفصیل معلومه د خپل همکار ولی خان شینوارینا. جی ولی خان، تفصیلات راکې په دیړه. جی بالکل نور، د 14 کلن طالب علم شازیب افریدی د واقعیا په ضد باندې په باړه چوکې د سیاسي اتحاد او د افریدی قومونو لخوا احتجاجی دھرنا روانه ده، چې په دغه کې سیاسي او مذهبي جماعتونو مشرانو سره سره قومي مشرانو او ځایي خلکو په ګڼ شمېر کې ګډون کړی دی. په دغه دھرنا کې د پېښور د غربۍ تانې ایس ایچ او دوست محمد او د پېښور پولیسو په ضد باندې سخته نعرهبازي وکړی شوه. په دغه موقع باندې مظاهرهچیانو دا وینا وه چې په انصاف په حکومت کې دوی سره دغه ناانصافي او ظلم بالکل په مکمله توګه باندې نامنظوره دی. دوی دا وویل چې د پاکستان د قانون په مطابق باندې 1300 کلو نه کم یو کس هم په حوالات کې نشي بندولی، خو ولې بلخوا د دغه 14 کلو طالب علم په کوم قانون په تحت باندې په حوالات کې بند کړی شو. او بیا دوی دا هم تور ولګوله چې د دغه شازیب افریدی په جسم باندې د زخمونه او تشدد نشانات هم موجود وو. په دې باندې سخت تشدد شوه او هغې نه بعد چې کوم دی دغه وژل شوی، دوی دغه تور هم ولګوله چې دا په باقاعده په دغه تاڼه کې قتل کړی شوی دی. دغو دا هم وویله چې ولې د دغه په تاڼه کې د کیمرې مانیټرینګ نه کېده، نو دا لوی سازش د لاندې دغه وژل شوی دی. نو دوی دا وویل چې د دغه پیښې دې جوډیشل انکوایري دې مقرر کړی شي او د متعلقه ایس ایچ او دوست محمد په خلاف دې د قتل مقدمه دې درج کړی شي. دوی دا وویله چې دا یو ماسومه د اووم د کلاس طالب علم او د بیګنا دغه ووژلی شو، نو دا دغه د ټول د قبایلو سره ډېر لوی ظلم او زیاتی دی. نو دوی دا وویل چې دغه دھرنا به تر هغې پورې روانه وي چې څو پورې دوی ته انصاف نه میلاو شوی. نو دوی دغه چې کوم دھرنا شروع کاو دي، نور دوی د باړې چوک باندې موجود دي او د باړې مین روډ یا د هر قسم آمد و رفت لپاره بند کړی دی. او دوی هم دغه یو مطالبه لري چې دغه د انصاف د دغه شازیب افریدی د خاندان ته دې مکمل انصاف ورکړی شي او په دې پیښه کې ککړ د پولیس چارواکو ته دې سخته سزا ورکړی شي. جی نور صحیح ډېره مننه ولی خان شینواری تفصیلاتو لپاره.